اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو زه مستاسو قربا لیوتی تاسو ګوره هاوس دیٹ پروگرام او ورلد کپ چې دې نن چې سو ګټینو هغه به فائنل ته دي اوسه پورې په ورلد کپ کې چې دې نو 47 میچز شوی دي دا 47 روان دي هغه نه علاوه چې دې انډیا واحد داسې ټیم دي چې هغه اوسه پورې یو میچ نه دی بیللی او فائنل ته کوالیفای کړی دی او پرون یې نیوزیلینډ لا شکست ورکړی دی نن چې دې بلاشي نیوز دي او بلاشي خبرونه راسره دي پاکستان په ټیم کې چې دی رد و بدل راغلی دی شاهنشاه افریدی چې دغه ټی ټوینټي کپتان شوی دی او شان مسعود د ټیسټ کپتان شوی دی او کوچنګ کې کوچنګ سټاف کې هم چینجز راغلی دي پاکستان کرکټ بورډ چیرمین چې دی نو اخیری کې هغه راویښ شو په کار دا و چې دا ټورنامنټ نه مخکې کومه وجه باندې چې کوچز یې فارغوي د کوچز په کې څه قصور دی چې سلیکشن کمیټې نه په کار دی چې دغه تبوزونه شوي نن چې دی میچ هم روان دی افریقي او آسټریلیا ساؤتھ افریقي بیټنګ روان دی او اوسه پورې چې دی اکتوبر پښتونخوا سیمه چې ده نو هغه د ټیلنټ نه ډکه پکه ده او ډېر تکړه تکړه پلیران چې دي زیږولي دي او نن چې تاسو دا کم انټرنیشنل پلیران په دې ټیم کې ګورئ دا یکدم انټرنیشنل پلیران نه شي بلکې دې ته یو ګراوند جوړ شوی دی چې د کے پی پلیر خلکو ایکسپټ کول شروع کړو د پاکستان په سطح د پاکستان ډومیسټک په سطح باندې نو هغه نه شاته چې دی هغه ګریټ پلیر چې دی کم چې سینیئر دی د بدقسمت نه د پاکستان د ټیم ایسا جوړ نه شو خو ولې د هغه کارکردګي چې دا نو هغه وخت کې میډیا دومره نه وه چې د هغې کارکردګي هایلایټ شوې وه د هغې په وجه باندې د پاکستان کرکټ بورډ یا د پاکستان چیف سلیکټر سلیکټرز چې دي دغه پلیران په نظر کې رانلل یا د کسته رانوستل خو میډیا نه وه اوس میډیا دا یو څیز نه پټیږي ما سره دا خیله طرف ته د مردان د سیمې فرسټ کلاس کرکټر چا چې په ډومیسټک کې یو فرسټ کلاس ریکارډ فرسټ کلاس میچونو کې یو ریکارډ دی چې په 32 میچونو کې 146 وکټې اغشتې دي او مورنی ګل چې دی نو هغه چې دی 92 وکټې اغستې او هغه په میچونه وکړل انټرنیشنل پلیر شو نور لمین را سره ناست دی د وابړي کوچ دی فرسټ کلاس کرکټر دی په ډومیسټک کې چې دی 800 په گریڈ 2 کې وکټې اغستې دي امین بھائی په خیر راغلی ډیر مننه یو جهان مننه علی تاسو څنګه بل نظر ګران کو دن کو اوم د مردان د سیمی اور تازه تازه چې دی 19 نېشنل چمپین شپ چې دی هغه په یو وکټ د کراچی وایټ نه ګټلې دی او زبردست میچ شوی دی دې نه علاوه کومګه د هغه په د کرکټ کیریئر باندې خبرې کو ډیره موده چې دی په انګلینډ کې کرکټ کړی دی هلته نوی لیگ کو فرسٹ کلاس کرکټر دی او پاکستان از اے وکټ کیپر بیٹر چې دی 15 پیرې ټاپ کړی دی فرسٹ کلاس کې 82 انچران او بهترین کوچ او ښکاری داسې چې بالکل ماشوم ماشوم خو ګورې عمر ډېر د مانه ډېر سینیئر زمونږ هم کوچ پاتې مسید بھائی ډېره مننه تھینک یو ویری مچ ډېر نو به ډېر مبارک شه 19 تھینک یو ویری مچ ځکه چې بالکل تازه تازه زبردست تازه تازه او لالوګي تخی بالکل جی ها امین بھائی چرا شو د کرکټ ترا شو بیا ډومیسټک ترا شو بیا چې د ورلد کپ ترا شو نو امین بھائی د پاکستان چې ستا په شان سپینر کو اوس دې سره په وخه لوبو لوینو څه څه خیال لګی دا انډین بیټسمنان او دا ټول بالران چې دی دا بیټسمنان دا برانډ رمنډ نه والی علی ډیر خپل خبره دا وکړه خو زه تاسو ته ویم کم سپینران تا تمام وخت مې یو پروګرام منګړو چې دی کم سپینران بوتری دی لکه نواز دی ولا هغه شانتي موقع ورنکړه هغه لږه شانتي زلو ورنکړه نو بالر نه چې ته زلو ورنکې یو کپتان یو کوچ چې هغه مطلب دا هغه دونه ډس هارد کی چې هغه خپل سپین بالینګ پری دی او فاست بالینګ شروع کیو په انټرنیشنل کرکټ کې نو زه یم چې دا کوچ تم زه حیرانی مچ دا څنګه کوچ ته چې د یو سپینر ځکه کنه په هغه فاست بالینګ کولو او نواز یو ټیک ټاک بالر دی خو صرف زلو ولا په کار دی ډومیسټک دا ماشا الله ډیر پرفارمنس دی ډیر خبر پاینځ چې نن پاکستان ټیم کې دی نو هسه نه دی خو د دې کوالټي په کې کوالټي په کې شته خو هغه کوالټي دې ټوله ختمه کړې ده دی ولا هغه شانته چې ګندې د غور نه کو هغه هغه شانته زړه ور نه کې هغه ډیر بې زړه کو تاسو کو ګورې زنګ چې ساوث افریقي سره اخیره نه میچو او هغه چې کم دوه بالونه کړی دي کنه نو زه مچ یو کینو ساته په یو کلب لیول کې بم چې زه ما دا سی بالینګ یو ماشومونه کې څنګه چې هغه کولو دا یو مین وجه صرف پریشر وو چې په باندې دونه پریشر وو چې نو یو ځل خبره کوم
لکه دا ژړور کولو دا پرشر نو یره او په دې کرکټ ټیم کې لکه زه سو کالو نه ګورم او دا یو پلیران دی نو دا چې خو نه چې دا غیبیلیټی ښکاره شوی په زور پلیران کړی وو داسې خو تا ته نه ښکاري نه علي ما تاسو ته خبر وکړه کنه ګوره ایز ای کپتان لکه دا مخامخ چې ناست احمد سید مونږ تقریبا 24-25 سال یو ځای کرکټ کړی دی زما کپتان هم پاتې شوی دی زما د وابیم کپتان پاتې شوی زما د کلب هم کپتان پاتې شوی دی تاسو یقین ساتئ زما که دا دونه زمانه به خلک یېرېدل او دا دونه یره و خوب و زما څلور څلور لاسونه نه زه څه چې کوم دی زما سره ښکري وي خو ما له دوی به چې کوم زړه کم حوصله و ما له دوی راکوله یقین ساتئ اول خو ما کې خپل هم کانفیډنس ډېر زیات و خو د دوی چې کومه مرسته و ما سره نو د هغې د وجې به زما زړه دونه غټ و چې ما ته به غټ غټ پلیران داسې ښکارېدل لکه چې بالکل ماشوم یو لګیا وي لکه مثال به مونږ والو په خپل پیښور کې چې کله مجاهد الله واستي یا سرمید دا غټ غټ نمونه دي غټ غټ پلیران دي میزبول حق یونس خان محمد حفیظ کامران اکمل عمر اکمل زتا د سونو نمونه والم پاکستان د ټیم چې سونم پلیران دي الحمدلله ټولو ته ما بالینګ کړی دی خو چېرته زما په زړه کې دا پوچی دغه نه راغلی چې یاره دا په ما باندې یا چکه وي یا به ما باندې چوکه وي ما دا نارمل پلیران دي ما به د دې گیم کته ځکه چې په خپله ډومیسټک ککړو هر کال به مې لوبه کوله د دې دغه ماته معلوم نو ماته به د دې پته وه چې یاره زه به شاید د پردي مثال والم چې د هغه نه به او تاسو ته ښه پته راغه په سپینرانو نو ډاؤټ چې دومره چکی والی چې زه یم چې دا غنه به اوسه پورې ریکارډ اوسه پورې دا غره ریکارډونه دی خو چې ما باغه ته بالینګ کول ما پروام نه و چې ما ته شاید ولاړ دی خپل نارمل بالینګ مې کولو ټی 20 میچ مور عمر ګل لاندې تاسو کوی پاور پلی کې بالینګ کوم نه پاور پلی نه مخ کې کوم بالینګ را کاوه امین بھائی مزید بھائی امین بھائی خبره کوي راشو دغه ته پاکستان کرکټ ټیم باندې اسې زیاتې نیوکی کیږي لکه پرفارمنس داسې پرفارمنس داسې خو دا خو کرکټ ته کیږي خو که موږ نننی میچ ته راشو پرونی میچ ته راشو انډیا اوسه پوره ټاپ کلاس روانه ده هغې چې دی مینجمنټ هم سترانګ دی ټی وی هم سترانګ دی بل دا دی چې دا ورلډ کپ ولا ګټل په کار ضروري ځکه دي چې زیاتو پلیرانو چې دی نو اخري ورلډ کپ بل ورلډ کپ کې بنې نننی میچ باندې به څه وایې پرونی میچ باندې به په دې اورال په دې ورلډ کپ انډیا کوم میچ باز کوو نو انډیا دا ده چې یو خدای چې هوم اډوانټیج ورته ډېر مطلب اومک پیچونو باندې دی گیم کوي او هوم کراوډ او هوم اډوانټیج چلی او باقي ټیم هم دا غي چې کم نه نو په فارم کې دی ټول کو بولنګ ته وګوري لکه دا غي غونته فاست بولنګ اوسه پورې په دې غون ټورنمنټ کې چانه دی کړي پرون چې کم نه نو شمی پوهې کټې واغستې لکه شانتي بومراه ډېر ښه بالنګ کوي سراج درې واڼه بازاران چې کم دي فاسټ هغې سټرایک بازاران دي دې سره څه کم دی نو سپین بالنګ کې چې وګوري جدیجا دی او ایشوان خدا نلو به ایون گلدیپ لوبه کوي چاہر لا بار ناست دی نو هغې فل چې کم دی نو په دغه کې دي ټورنامنٹ دپاره او خپل چې کم هوم اډوانټیج دی هغه ډېر زبردست طریقے سره یوز کوي او پریپریشن یې هم د دې ټورنامنٹ دپاره دی پرون چې نیوزیلینډ هم کم گیم وکړو ډېر زبردست گیم وکړو هغې سره لکه ښه فائټ یې وکړو خو سکور په هغې باندې ډېر زیات وکړو دغه پچ باندې او په دغه باندې نو اوور آل اوس نننی میچ چې کوم ساؤت افریقا او آسٹریلیا میچ دی دا هم دونه ایزی میچ نه دی خو دی لک شاندې ساؤت افریقا لک فائټ وکړو 240-250 پورې سکور وکړو دا به هم یو ښه میچ دی دواړه ښه ټیمونه دي او امید کوو چې فائنل به هم خوشي انډیا خو سا پورې زما په خیال یو میچ هم داسې کلوز کړم چا سره خو امید دی چې فائنل خوشي او کلوز میچ شو نو دا به فائنل کې ماته داسې لګلې ورلډ کپ دنیا کرکټ ته تاسو په نظر باندې کوم یو داسې ښه پلیر دی چې هغه غشي په نظر باندې راځي چې یاره د دنیا کرکټ ته نوې پلیئر راغی یاره کو ګور د نیوزیلند دغه چې کم دی کنه جدی دغه لیفټ آرم سپینر چې کم دی نو می زما زین کې ناراضی هغه چې کم نن یو نوې دغه جوړ کوله ک لیفټ آرم سپینر او انډیا بیسیکلی بون انډیا کې دی او خو هغه داسې یو مطلب کرکټ کې داسې دغه راوستو چې یک دم د لیفټ آرم سپینر نو اوپنر شو بیا پاږی کې درې سالو درې سنچری نیواله او کم میچونو کې هغه سکور کړی دی نو هغه میچونه هغه ډېر ون سایډ ډېر بالکل تاسو خبره یاد ساتئ ګران کوونکو زو د میلا چرته مزه موږ سره اوسه پروگرام کې کلی ګران کوونکو تاسو ګوره هاوس ډیټ پروگرام او نن 47 وا میچ ته د ورلډ کپ دیم سی فائنل لومبه فائنل چې دی هغه سی فائنل انډیا ګټلې دی او سبا چې دی نو پسند دی باندې نن په پیسې لکیږي چې د انډیا سره به د چا میچ وي فائنل افریقا دا او کو آسٹریلیا دا ګران کوونکو موږ چې څنګه تاسو ته وایي چې احمد سید بھائی چې د نو یو ډیر لوی پلیئر پاتې شوی د پاکستان د ډومیسټک او پینځه پیری چې د ریکارډ موږ سره سو ویژوال زیز هم چې اگر راځي چې لګ وګورو
او خوند او مزه ته واخلو. بلکل ګران کتونکو تاسو ګورئ دا احمد سید په مختلف ټیمونو کې چې دی نو هغه پلیرانو ته کوچز ورکوي، بلکې ایز اے کپتان چې کومه ټرافی ګټلې ده یا ایز اے کوچ کومه ټرافی ګټلې ده، بلکل دا چې دی انډر 19 نیشنل چیمپیئن شپ چې دی هغه دی ګټلې ده. تاسو ګورئ ورسره مختلف پلیران دي، دا ایز اے پلیر ایز اے کوچ، بیا چې دی ټولو پلیرانو سره انټرنیشنل سره پاتې شوی بهترین کوچ وکټ کیپر بیټر په هغه وخت کې، اور دا چې دی ایز اے کپتان کم کم پاکستان ډومیسټک یا ټاپ کون او هغه ټولې ټراپیانې. تاسو ګورئ مختلف تصویرونه په مختلف ټایم کې چې دی نو هغه احمد سید بھائی چې کومې ټراپیانې ګټلې دي، کوم تصویرونه دي، هغه میموریز چې دي نو موږ تاسو سره دا ګورئ. دا یو زبردست بیټسمین، سټایلش بیټسمین، تاسو ګورئ چې یو سټایلش پلیئر په پاکستان ډومیسټک 15 کاله ټاپ کول لیول 2 کوچ اور بالکل نیشنل چیمپئن شپ 19 ایز اے کوچ چې دی نو هغه یې ګټلې دی خیبر پختونخوا لپاره. په پاکستان کې کرکټ ګټل ډېر زیات ګران کار دی، ځکه چې کرکټ ډېر زیات کیږي خو له محنت او ښه سلیکشن. نو احمد سید بھائی مالا دا کریډیټ راکوي یو کنه چې ما له کوم پلیرانو ورکړه دی پرفارمنس څنګه ما زبردست پرفارمنس وو. ماشاءالله اسلامیہ کالج الکان خو ہمیشہ پرفارمنس کی خودی پہلے آؤٹسٹینڈنگ پرفارمنس تاسو اصل کی تاسو مسنگ امین بھائی ہو جی تاسو یو خ کپتان نو یو خ کپتان چې دی خ کوچ چې تاسو په خپل باندې کرکټ ګران ګدون احمد سید بھائی را تاسو سم بیاج چې مونږ واړو نو د اختر دویم ورځ به احمد سید بھائی مونږ ګراوند ته راغوختی. احمد سید بھائی سره ډیر خپل وخت نو زبردست جی، مطلب هغه ټول فیسیلیټیز دی خلکو بالکل او فیسیلیټیز نو هوا موږ به چې څومره ته ملاوېدل هغې کوش په مکوچې میکسمایز یې کوه نو موږ چې نن څه ستاسو هغه محنت هغه منډې تړلې په ګرمۍ کې امین بھائی په خپل هم نه وایې امین خو نیچرل ټیلنټ و نیچرل ته ما منډه په اکسرسایز لیدلې دی اوسه پورې او نه مې پرنټینګ لیدلې. یو کیسه راله، ساجد بھائی را پسې کتاب روړی و بویتلو فوټبال ګراوند ته تور ورځې بعد چې ګمنی میچ و رننگ شروع کی ہوئی دس راؤنڈ ہوا ہے خو لکا 80% 60% یا 50% ہم نا دا فٹ بال گراؤنڈ ہو ساجد شاہ وہی دس راؤنڈ ہوا ہے وہ 80% نما دے لگا ہوں تو خاندان نظر آدھا نن بپا کی منگ ماں چھ دویم چکر وہ بس یہ طبیعت میں چکن دے گڑ بالکل الٹے را پانے چکن دے وہ لگے رہے چھ الٹے میں بس را پاس ہے دم شاہ جی تمہیں سلام میں ورتو کہ شاہ جی مائے سبا میچ کرا نا اٹھ گوڑا مائے بس تخلیت نہ کرنا دے چرالم دیار لس میں آؤٹ کرو شاہ جی ماں تو وہی بس دے وجہ تا تک نہ کہوں کرا ما دیار لس آؤٹ کر پہ میچ کرنا ما دیے دے وجہ تا تک نہ کہوں چہرہ تھے یو نیچرلی یو ستڑے کے گنا یو تو ہمارے کار دے لی چھ زپک چرتا پا گراؤنڈ کے ماں سونے میں چنم کڑی دی الحمدللہ دا اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر ہو چې یو سیکنډ لمبار نیم تلی زما که 3 ډیمیج کړی دی ما که 4 ډیمیج کړی دی لا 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 تاسو پیری ما چې مخه بچی کته نو لا ته ودی بلې دوی ته مې چې ګندې ما تی شي وی دی دی لاس کې مې چې ګندې په بیټینګ په بیټینګ دا یو چې ګندې په بیټینګ کې ما ته شوی دا په بیټینګ کې ما ته شوی دا په فیلډینګ کې ما ته شوی دا دا په کیچ باندې ما ته شوی دا یو ټینس بال په کیچ باندې ما ته شوی نو ټول دې یاد دي ټول را دی یاد دي چې ومه پرې سره کوم تاسو وایي چې را امین وایي چې دی په پېښور کې په کې کے پی کے جو سو کم ٹیپ بال کئی نو یواز امین بھائی دا ہارڈ بال یو خطرناک سپینر نا بلکہ دا ٹیپ بال چی دی یو خطرناک پاس بالر ہو او دا سی بالر چی اگر بدا با وی ما تا پینزو رنز پرے دے نو پینزو رنز را تا خیری گور کے پرے دے نو مانا دے جاگا پلا رو نو دا گور امین بھائی مسید بھائی منگا ڈومیسٹک خبر اوکڑا ساسو انڈر 19 تاسو کوم ماشومان دي چې تاسو ګورئ چې روان وخت کې چې ورکاپ هم روان دي خو زه مچ یاغه تاسو یو غدي چې یو اچیومنت هم کړی چې هغه پلیران هم لږ خوشاله شي چې ایز اے کوچ تاسو څونه امیدونه دي. بالکل علي، پہلا خو چې کم دي تا سلیکشن چې مونږ کم کړی دی سنا بلوچ راغلی او ورشید بھائی او زمونږ چې کم ریجنل پریزیڈنٹ دی هغه سلیکشن مونږ ډېر په میرټ باندې وکړو 2500 کسانو کوشش هم وکړو چې یاره په پراپر په میرټ باندې سلیکشن وي پرفارمنس باندې سټیٹس باندې بیا د هغې نه پس چې کم دی کم چې مونږ 16 کسانو ټیم جوړ کړو هغه هم پوره کوشش هغه ټیم ما جوړ کړی و پخپله نو ما هم دا کوشش وکړو چې یاره مونږ یو بیلنس سایډ جوړ کړو او ټورنامنٹ نه مخکې تلو که علي چاته هم پته نه چې مونږ به څه کیږي خو ځکه چې غټ غټ نومونه یې غټ غټ ټیمونه یې غټ غټ کوچز یې نورو ټیمونو سره او زمونږ خو نه څه نوم و نه څه دغه بیک ګراؤنډ داسې فسټ اسائنمنټ دا دومره غټ ریجن چې دې ریجن ته به راتلو دپاره زمونږ غټه خبره او بیا الله پاک د دې ځای کوچ کړو یو چیلنج وو خو الله پاک مهرباني وو
الله پاک دغه پکې شاملو شاملو احمد سید وای تاسو خبره میا ساته ګران کوتون کوم ته یو ماشوم ویډیو را لګلې دا احمد سید وای ناس لیول 2 کوچ احمد سید وای تاسو دا بالر چې مخامخ په دې باندې لګي خبره کو تاسو څه وای چې د کم سیس چې دغه د خدي او کم سیس کو دی ډیولپ کینو په دې باندې د کوچینګ پوینټ اپ یو او موږ سره شیر کړم ته مختلف خلک لغرا لګي ویډیو علي د چې کم دلته نخکاری سونه کنه دغه اکشن مطلب فرنٹ ان اکشن دی کنه خو پاور فل اکشن دی خو د رن اپ چې کم دی کنه رن اپ لکشان دی سموت شي نو د باقی چې کم دا ګیدر دی او دغه دا نورم خشي کنه باقی ډیر پاور فل اکشن دی دې ځنه بوس پته وړي کنه خولی اکشن دی زبردست اکشن دی فرنٹ آن اکشن ښکاری دی زینا خورنه په چې کم نو لک شانت نور چې کم نو دا سټیپس چې کم نو پہلا نه غټی دی کنه د پہلا نه سټیپس غټی دا پکای چې لک سټیپس واړو واړو یو سی او بیا چې کله دغه د جمع ته ورنی ځکی کی چې دغه ځکی دغه ځکی نور هم تیز مومنت هم زما کو پروډوسر سه دا لک شانت سلو کړ په دی ځکی دا صرف د خپې او ته لک شانت دی احمد سید وای ما ته دا سې تاسو وګورئ خو زبردست اکشن کو تاسو وګورئ موږ چې کم ګیدر دی هغه په ټیک ټاک ته جمپ هم خو ټیک ټاک ته سر پوزیشن هم صحیح دی د خپل دغه اوم ډیر زبردست دی او تاسو وګورئ نو هغه فیوچر سټار هغه په ښکاری چې د ماشوم کې د غشتې چون کې دغه یو ډیر زوري سيزونه بالکل تاسو خبره صحیح ده کله په دغه سيزونه باندې خو کو دی چې وګورئ نو تاسو وګورئ یو زبردست او های ام اکشن دی زبردست او د فرنٹ فوټ کو تاسو وګورئ فرنٹ فوټ سیده ده بالکل سیده بالکل سیده بانکیږي نه او بانکیږي نه لکه په دې باندې هم لک کار په کار دی ډیر پاور پلس او کوزه ما پروډوسر صاحب ما ته د سټیپول لګراو استل دوباره چونکی دک یو تیز والے کړه تاسو وګوره په داسې پیچ باندې کوم ته لک شاته اوکے اوکے زه هم چې موږ سره به دا سټیپ او بالکل دغه سټیپ چې دی موږ لک شاته ګور ما ته ښکاری چې دا خپې چې لګي شانتي اوپن روانې کدا قدمونه سیده شي نور هم پکې دغه راشي دا سې پلیر تاسو ته دا سې راځي او دا سې یو ریر ټیلنٹ راځي مخې ته نو باغه تاسو ګورئ جی بالکل ګران کو تونکو تاسو ګورئ احمد سید بھائی په دې باندې تاسو خپل پوینټ اپ یو ورکه تاسو ګورئ جی د خپل ډیر ګران تاسو ګورئ لک شانتي اوپن کیږي هغه ټوچ ده نو هغه لګ بار زی بالکل تاسو ګورئ زبردست احمد سید بھائی سوای چې لکه داسي او ټیلنٹ چې دی مخه ترازی او نن سبا خو موبایل دور دی یو پلیر ته دا پته نه لګی چې یاره دا مسله ورته نه چې غزان له ویډیو جوړ کیو خو کوچ دا لکه زه تاسو دا په دې دغه باندې چلو کنه لکه خبروم دغه چې دا داسې پلیران پراپر کوچز لرشي پراپر اکیډمی لرشي خپل اکشن چیک کیه ځکه چې اکشن داسې شي دی کنه د دې وجه انجری کیږي انجری کیږي اکشن ټیک شي کنه پیشنټ سی خبره یا ساتل لګي خبره به کو ټیک دی ماشومان له خوشحالي کې دی ځان کو دغه موږ زو د مېلې چرته مزه موږ سره وو پروگرام کې کلی ګران کوتونکو تاسو چې د ماشوم ویډیو کته د ماشوم چې نوم دی وسیم سردار د ثوابې د سیمې دی په اسلام آباد کې کرکټ کوي او هغه چې دی لکشان ته مونږ وی چې انکرج شي احمد سید وای تاسو په کې کم کم سیزونه نوٹ کړل او کو پرس کده سیزونه دی ختم کړي نو یو خبر جوړی دی بالکل علی مونږ چې په پہلا خبرو کې ډیر پاور فل اکشن دی په دې اکشن کې چې دی لکزان بیلډ کې مطلب خپل لوک آفٹر رو کی اور لکشان تھی جگہ مسل جم واخلی مسل ڈیولپ کی نو باقی دونوں ٹیکنیکل دغه پکې نشته او د پیسم سیوا کی دیشی دین هم د پیس ډیرم سیوا کی دیشی اوس ته د ایج پتن لیک سونه دی او خکارې دو داسې چې لکه د 140 پورې تلی شي د کمیکشن دی کنه خو چې لکه خواري مینه لکه خواري غمین وای تاسو وای زګه چې ماشوم چې ډیر زیات شوکی دی او ما ته چې مخامخ مسل وای کو تاسو وګورئ لکشان ته دا پنج چې دې نه لګي ځانته به هر ځی تاسو وګورئ ها بالکل تاسو وګورئ دا کله زه بالکل دا چې دې لکه هغه شانته وګورئ تاسو لګي ټو چې دې نو هغه به هر ځی ټیک شو او دې دې چې دې بالکل کو تاسو وګورئ نو جمپ په اوما خو زبردست نان بالینګ هم ته ګورئ کنه دا سونه برزی ہے دا سونه برزی ہے په ټیک ټاک جمپ اور بیا چې دې بال چې دې نو هغه هم اور لاندې ماډ بالکل تاسو ګورئ چې دې فالو ترو چې دې نو هغه مخ ټیک ټاک بالکل بالکل لګدا سي بن امین بھائی صاحب سو رومبه سي سي کوم دې فټنس ته پر لو باندې چې کوم دې کارو کې دې په فټنس باندې کارو کې او فاست کر دا سٹارٹ رن اپ چې کوم دې دا هر یو فاست بادر چې ګورئ ته دنیا فونم فاست بادرانی خفاست بادرانی یږي سر نه رواني نو وړو کې سټیپ سره راځي چې کم ټایم کې دې لګټ سره راځي دې لګټ سره راځي دا یې د وجه د خپل دې کم دې ګډوډي کیږي
او لومبني سیس موتاتیو چې دی فټنس یې کوم دی خپل د یو فاز بازار چې کله دا فټنس نه دا د انجری ډیره زیاته کیږي د پلی انجری ورته د نی انجری ورته د البو انجری ورته کنه دا فاز بازارونه ته ډیره زیاته کیږي نور خو ماشاءالله خو بهترین بالر دی کدی مهنتو کینو خو بالر ته جوړ خو بالر ته جوړ جی بالکل بچی وسیم سردار تکړه شه دا بونه چې دی ټاپ پلیران او ټاپ کوچز دی او هغه د کمنټس ته چې لک شانته ځان بالکل دی او اکشن دی اوم پر ټیک ټاک ته میکسوم نه دی تاسو ګوره میکسوم نه دی ځنه وخت کې میکس راشي نو هغه بیا لک پرابلم هغه بیا پرابلم انجری جوړ کوم کله شو احمد وای د ورلد کپ د پاکستان پرفارمنس ډیر خلکو ډیسکس کړ د پاکستان د انډیا پرفارمنس داسې په ټاپ دی افغانستان ډیر زبردست پرفارمنس وکړ موجوده ټیم کم میچ روان دی استرالیا او افریقی 192 رنز یې تکې لړیان اوټ دی او چې دی نو 46 اوور دی جی جی سو سو وایي چې یار 252 کی نو استرالیا لا دغه ور کول شي ټپ ټایم 250 کروشل بی داینینګز باندې نو چې تاسو به کله داسې سی فائنل کوارټر فائنل او چونکی موږ کلب کرکټ کې تاسو موږ چې کم یو زه نو تاسو به غټ میچ کې انینګز کو دا قدرتی سه ایبیلیټی و کنه دا به تاسو باندې چونکی زموږ پروګرام زیات تر ماشومان ګوري زه مچ لګ دا مو ته نالج ورکو چې دا څه وځي ټول نه پہلا هو الی پریپریشن کنه چې ته تیار نه یو تیاری پہلا ضروری ده کنه تاسو به قتل زموږ په ټایم کې به موږ ډیر زیات مهنت او ټینس بال سره ریکټ سره باندې بیٹنګ بم کو او پس سپینر بم بیل پریکټس کو وا او دا کیپر دا پاره بیل پہلا خوشی پریپریشن دی بل دوی مچتا خبرو کې چې مینټلی ټف اله کپ سچویشنز راځي انسان باندې انډر پریشر هم راځي هغه خو چې ستا پریپریشن برابرې ستا ته تیارې کنه نو بیا بس چیلنج غستل د کم چې چمپیون پلیئر جی کنه چې خپل پلیئر کنه نو هغه دای چې کله سچویشن راشي چې هغه په هغه دغه کې هغه شانتي لري هغه شانتي لري کې وخت دغه وخت کې څه سوچو چې لکه مخامخ وګ ډومېسټک ټاپ بالران یې ما خو فرست کلاس کې لګه دا ټول انټرنیشنل پلیئران چې دی او ما خو خپل ځانې لکه چې کلم داسې خمیج براغه کنه نو زما پرفارمنس به الحمدلله ډبل کېدل و مطلب زما کنسنټریشن لیول به دا به نېچرل او چې زو یاد هغه کېدم به زما بر لکه ما اکثر داسې میچونو کې پرفارمنس کړی چې لکه د معنا به د ډیرو اسپیشل ډیپارټمنټ خبر وکم کنه واب دی کې چې لکه زه بوم وکټ کیپر خو چې کار داسې گرین پیچ پر راغی نو موږ ته به یار وی اوپن تلار شکه نه نو هغه به موږ دغه نه کول چې یار وکټ شین دی دغه ځکه چې موږ د مردان غونتی خار نو دونه زمونږ سترونګ بیک گراوند د کرکټ نو موږ ځان پروف کول هغه سیس کې کنه نو هغه یو چیلنجینګ شیا ات د ټایم خو چې تو کې نو هغه سټیسفیکشن هم زیاتی بیا چې رتا سي غټو میچونو کې ته پرفارمنس وکي نو پلیئر د پاره دای کنه چې الویز مطلب لکه دغه نه دی پکار چې لکه چې ایکسکیوز چې یار وکټ او زو اپنر نه مو چیلنج قبل اول ځان چې کم نه چیلنج غسر پکار چیلنج قبل اول بالکل نن چې څنګه ملر چیلنج کې چې دی هغه امین بھائی مخالف ټیم چې دی ډیر زیات سترونګ دی امین بھائی بولینګ کوي دا یې رتا سوزان څنګه وباسلې و یا دی ورلد کپ کې موږ ګورو د نواز پرفارمنس ګورو د افغانستان سپینرانو دا چې چې دی انډین سپینران چې دی غړي خروان دي او ټایم ټو ټایم اوټ کوي چې کله وکټ ضرورت نو سپینر ولا واخلي تاس د کوم ابيليټي تاسو ګورې انډیا جدیجا او رويندرا تاسو ګورې هغه کم ټایم کې بولینګ کوي هغه هغه ټایم کې بولینګ کوي کم ټایم کې چې موږ خو پريشر دي دا دی کپتان هغه ته وایي چې راشه ته بولینګ وکړه نو ته او چې لکه ایز ا کپتان چې کوم دی تاته د خپل پلیئر د ابيليټي پتی چې په دغه د ابيليټي شته چې د له هر ټایم کې بولینګ وکړم څنګه چې احمد سید خبر وکړه کو استاد ته مطلب دار پر غزو سی او لیفټ ارم سپینر یې همیش د سپینر چې کوم دی یوز کی گیا و ټایم کې چې کوم ټایم کې بال زور شي کو استاد ته کپتان و چې یار نه وی بالو کا نو امین بھائی راوند دی سوال لرا زم چې تو کې تب لیفټ ارم سپینر وې او تا ټول عمر اٹیک کړي دا څه وجه ما هو تاسو وی کنه دا غي مین وجه چې کوم دی زما د خپل کپتان زما د ملګرو دا غي غوسله او دا غي په ما باندې غي یقین او دا غي په ما باندې غي اعتماد د کې اعتماد د وجه بزو دومره بولم چې زما بدا پروا نه وجه دا بال خو زما په اندازه باندې زه هم په دنیا کې د ټولو نه بهترین بال چې بریک کیږي زه نوې بال بریک کیږي خو دغه چې داغي سیما غټم کې سختي او هغه چې وکټ باندې صحیح پراپر یوز کیږي نو ما چې کم نوې بال سونه بریک کړي نو ما به دومره زور بال بیا نه بریکو سوره چې ما نوې بال بریک کولو امین کې دا خبره کټ کوم امین لکه مونږ سره ډیر ګیم کړي کنه په امین باندې په ونډه کې مونږ سلیپ سیلیانې اغستی دي سلیپونه اغستی دي یو مایند ګیم به مونږ چلو کنه اپوزیشن سره مونږ به بس امین راغی چې داسې سچویشن باغی ولیدو بیا به د بالینګ ما غشانتي اٹیکینګ کوو نو مطلب
انټرنیشنل یا چې غټ کرکټ ته کنه مين چې ویلو څه خبره ده کنه چې سو پر تا ټیکینګ اپشن باندې نه ځي کنه نو په ډیفنسیو اپروچ باندې اپروچ ته نشي چلی دي نه سي سروایو کړي صرف اٹیکینګ اپروچ لګتا ځای چې انډیا دا ټیکینګ شروع کړل ظاهر خبره اٹیکینګ شروع کړل دي کو بالران دي بالران یې مټیک کوي کو بیټسمنان دي بیټسمنان علي اٹیکینګ اپروچ کم نه نوتانه چیمپیئن کرکټ را جوړي مطلب زمادہ دي کنه کو زمونږ یو څوک ینګستر ګوري کنه دا پروګرام نو سو پر چې اٹیکینګ اپروچ تاسو نه ساتي کنه په ډیفنسیو اپروچ باندې تاسو نه غټ پیران نشي جوړي دي دا موږ ګوراجو احمد زید بھائی د دیو وخت کې پروگرام کې کلی ګرانو کتونکو افریقی چې دې نو اغه 203 رن نه کلاړیان اوټ دی او ټو ختم شوی دی فایټ په کول غاړي ساوث افریقی دا خدای چې دی وخت کې بولینګ دا ساوث افریقی خدي بولینګ خدي خو فایټ په کول غاړي او وکټه په ګورزول غاړي میکسویل شته کی سره میکسویل هغه میکسویل لنګز میکسویل اننگز دا سوچ دا یو موټیویشن وو زمونږ چې کله میچ نو مونږ ما غرس باندې لګ ګرا وو مطلب زمونږ سچویشن دا سه خنو نو مالکان تو به چیر ګورو ټیکنیک ارسه یو طرف تک خو صرف ګورو ډیټرمینیشن او مطلب صرف بس گو فور دا کل مې هغه څنګه دا میچ ختم کو کنه لکه سپه طریقه باندې نه فوټ ورک نه سبل سه او مطلب اوس ګدا ټایم کو ګورو نو لک شانت د افغانستان پلیرانو چې دینو لکه اوس هغه خپې نه خو دی تو له ما غبال ورکه پکانو چې دا د افټم نبار امین بھائی جو تیار کړی کول نو خو نه شو رسی دی د دې سپینر کلکشن ته دی ایکسترا چې کم دی ډیر زیات کله چې په 69 باندې دی و اوټ کړ کنه نو افغانستان په خپل لګي چې کم نه میچ وګټو چې یاره بس مونږه میچ وګټو ختم شو جنگ نه نو اور کانفیډنس هغه دونه خراب کړو چې دا غي دری ورلد کلاس سپینر زه هم دا کټم کې بس دا صرف برابر کولو کنه او دا صرف راخ کړي برابر کولو میکس ول تو په برابر وو ته چې خو درول واله نو خو په برابر وو خو هغه ته یا بال خو خلک ملو شوی دی او ته خشاته ملو شوی دی په مینس کې هغه ته بالکل سپینر بال نه کړي کته موجب تو غره سونه زبردست بالر دی دا غنه چې کوم نه وار اوپر خطا وي به تیز تیز بال نه کول کته دا غته وګوري راشد ته وګوري نبی غون ته بیا دونه لکه سکل پول ایکسپیرینس بنده کنه نو بس بیا غینه بس صرف چې ګنده بس داغي دماغ او چې ګنده هغه بیا امیر بھائی ته غور څو خپل ځان پشان دی وګړه بهر حال غي بیا دې د پاره به تیارې کړو خامخا ورلد کپ ته دې د پاره هر سړی تیارې کوي او ګتا سو ګور نو دغه شان په چمپیون ټراپې کې هم دې ګنده لکه ټول انګلیش ماحول او انګلیش ته وو پاکستان او انډیا فائنل کولم دا په مکافات عمل لیکيږي هر ځای کې کیږي خو چې ستا پریپریشن صحیح کې هغه ته ایشیا کې لګیا یې کته ګیم یو دی ماحول بدلیږي گیم یو دی گیم نه بدلیږي گیم ما کرکټ ته تب ورو بالینګ بیٹنګ کې کار دی کی ماحول نه ته بدلیږي نو ماحول به بیا په خپل لګیدا موږ څه غلطه خبره کو چې کنډیشن داسې دی ولته وکټ داسې دی اوس کده تاسو هم ټول خلک لګیا دي سو کوی چیر انډیا والا بال چې کم دی دا کی بس انډیا والا صرف چې کم دی اپروچ چې کم دی بس پوزټیو اپروچ ته غي سره لوب کوي او غي کې غي کامیاب دي او خلو بکی ول انډیا والا څه کمزور پلیران خو نه دي تاسو ګورئ ویرات کوهلی د کم ټایم نه چې کم دی ون نمبر 1 را روان یا روہت شرما دی دری ڈبل 100 دی دغه نا ورنه کی لکه زنګ سید انور چې کوم دی پتن لګي ول 17 کال دغه 144 مې ریکارډو چانه شما تولې اوس ماډرن کرکټ ته دی کی او کرکټ تیز هم شو اني ټایم سولې په کم وخت کې کوي په داسې لکه په سیم نمبر باندې راغی تاسو قتل کنه غم 200 کلو اوس ار څوک چې کوم دی کولی شي او صرف داغه د پاره پریپریشن څنګه چې مچت خبره کوي کنه پریپریشن ډیر زیات ضروری دی سوچ چې کوم دی غا پوزټیو پکاري نیگیټیو طرف ته وړو تلنی پکار نو موږ نن سبا ټول خلک په دې لګیا او چې انډیا ور ادا کوي انډیا غي خلوب کوي وزای کوي مهنت یې کړې ده غوریاسه غو پلیران نه جوړي کته روهیت شرما ته غورات دا غي چې کوم دی شوبمن گل ته غورا دا ای وکټ کیپر چې کوم راغله دی نو دا غي سوریا کومار یاد ته غورا دی پازیټیو لوب کوي جده جاته غورا ای تر اوسه پورې لا جده جا په بیٹنګ او زویم د ټولو خطرناک اخیره کې د ټولو خطرناک جده جا دی راځي چکی وي چې هغه او دا غ نمبر هم پکې نه راځي شو دې تر شو چې را اٹیکینګ غي کامیاب دی اغه چې دی یو خلو بو وکړه اغه نو ډاوټ حکومت سو زوی ما چې د بومرا استمامخه پروګرامونو کې دا ویل د بومرا سټایل شو د شامی پشانت سټایل بالر چې دی نو موږ خو په ډومېسټک کې داسې پلیران موږ سو نه تبا کړو یار نو ډاوټ حکومت سو کده اغه فینیشینګ ته وګوره دا غي بالینګ کې زور تر کوي سیم ته وګوره کنه سیم تا دا غي سیم بالکل پراپر روان نو سیم بیا خوخه دا کدی دن نه پریوځي دی بدا سي دي او کدی بار پریوځي دی بدا سي دي اره سیم بدا سیم په خوخه باندې ډنډو نه بالا خو دي هغه نه خو دي خو کوي نو دوه طرف ته سوینګ کیږي بیا لکه چې سیم کم طرف ته پری وت هغه طرف ته وبال دي چې کم طرف ته بیا ته بال ډایرکشن نو دا غي سیم پوزیشن تو ګور ډیر بهتري ني او سيزو ما فیسبوک باندې یا
ټیک ټاک باندې یو ویډیو مکړو والا کانو ته غوسه شو ما نه یې ما د بومرا مثال ورکړو وې کې ما غي ته ویل لکه ګوره تاسو که تاسو هغه ته وګورئ لکه یو لرګي چې بالینګ کوي بالکل ځاني سخکړی مکمل لکه کدا سه سټایل والا زم دلته موږ سره په ډومېسټک کې کسو کې دي چې ګیم تم نو چا په کلب کې نو لو یقینا ساده قسم په خدای کنه د هغه ډیر زیات مهنت ته هغه زبردست بالینګ کوي زور سره بالینګ کوي او سیمه پراپر چې کوم دی راځي او سیمه پراپر لګی دا او لګي او به هم دا سوال تاسو نه دی لکه مونږه له کوچینګ تاسو کوچینګ سره او سره غه مونږه سي کوګو ډیر پلیران چې دی مونږه ډسکرج کړی دي انکرج کړم نه په مختلف چې جوړو باندې لکه اوس ماته یای چې مونږه واړو نو دا سي دا کم چې دغه والا بالر د نقل کوی مړه دې څنګه بالینګ کوي مونږه بس هغه هاي ام اکشن او دې په سین خطي او دنیا چې دی غي په دې ځونو باندې کار دا اریو تاري خبرو اریو بارډر کې خپل فلیور دی لکه تاسو ګورئ کنه اوس مونږ اکیډمي ته ځو فخر زمان اکیډمي ته ځو کنه مردان کې الته ز انډر 13 سره 16 سره کار کوم سپیشلی زدا سه بولران بالکل نه دا کوم زم چې راچا څنګه اکشن دی ټیک تا او دا اکشن ډیر خراب وي نو سړی ولې ټیک کی باقی دا بال لاس سایډ ناراضي یا چې کم نه نو اکشن کې ګور اریو دا خو دا سه نیچرل زمونږ دغه نه دی کنه زمونږ دا باډي د بالینګ نه پاره جوړه شوی دا خو چې سمې چې هغه کې هغه کار وکي او ډیولپ کی نو هغه سکل ته جوړي کی ته کو تاسو ګوره دا سریلن کا سره یو بالر راغلی د ملنګا په شان اکشن دی دا لکه تاسو خبرو کچې هر یو اکشن دی راغی خپل فلیور دی راغی خپل چې کم نه دغه دی داغه د غمشته نیگیټیو ته مو پوزېټیو په موږ سره محمد زمان دی محمد لکه تاسو کار په وکي هغه حساب سره واکه دغه په دکار یو اګه زمونږ دا دغه چاري یو اکشن چې کم دنو هغه ټیکولو چکرو کې چې کم دنو هغه خپل بالینګ هم دیر لکه موږ دا خبره اکسپټ کو چې زمونږ سینیئر کم کوچ دی نو هغه په دې زولو کې چې دی هغه دې په کار دی چې راشي په ودی و چې یاره موږ نه پوي تر اوس اوس لکه علي زم ما په خیال اوس هغه شی نشته لکه مخ کې موږ وي چې را کوچینګ دا نه دغه نو کنه لکه دونر ډیولپ نو دا سیزونه کنه اوس ماشاالله زمونږ سمرم کوچز کار کوي نو هم بدک کې فارمولا باندې کار کوي چې چا سه اکشن دی چا سه ټیکنیک دی سره چا سکل دی نو هغه دې امپروو کولو کوشش کی را دردن چې یار خام مخاته ته بریټلی جوړ کې یا ته خام مخاته کم نه نو ټنڈول کر جوړ کې کنه دا یو دغه چې کم نه یو خپل سکل دی خپل لغې نو اوس زمون کوچینګ چې سمرم دغه دی نو موږ په دې باندې کار کو چا چې س ابيليټي دا صداګه ټیکنیک دی صداګه سکل دی نو پاره کې دی امپروو کولی پاره کې امپروو امیر بھائی کو موږ دغه تر راشو نی میچ چې کم افریقی روان دی استرالیا روان دی موږ ګورو چې په کرکټ هیستری موږ راوچته کوچ کړنه ګورو نو موږ ار سړی ورته دا خبره کی عام کتونکو ته زیاته زمونږ زیاته دغه پته چې لکه بد قسمت پلیئر چې دین وغه نیوزیلند دی سیم فائنل فائنل پورې لړ شو نه غټي دا سی ساوت افریقا دا چې سیم فائنل فائنل پورې لړ شو نه غټي به اول انګلند نو دا درې ټیم اوس دا دوانه چې دین پاتې کوم بل کنه افریقا میچ ویلی نو بیا موږ خبره دا څه وجه دا زه یم چې را صح کال ودا خبره ده کني دا وکټ چې کوم پوزیشن لګا نه دا اوس کوم نه دونو شو په دی باندې مخکې میچونه شوې دی وکټ باندې 220 230 ټیمونو چې کوم دی دا کړی دی غټری دی هالند غټلې دی غالبا د غانا یا بنگلاديش نه او دلته یو بل ټیم هم 220 چې کوم دی دا کړی دی بلکې انډیا چې کوم دی دا آؤټ کړو 220 کړو انډیا ما غټیم چې کوم دی زره آؤټ کړو نو بالینګ تھرو آؤٹ جو گورے پٹول ورلڈ کپ کے دا ساؤتھ افریقی بالنگ چے کم دے سٹینڈرڈ خدی او آسٹریلیا ہم کہ تو گورے کوئی فائٹر دے اور چا تا پترا او پدی ورلڈ کپ کے آسٹریلیا ہم دے کم دے سٹرگل کئی تا سو گورے سر کی گی میچ نے چے کم دے بیلی دی نو زما پا اندازہ بانے بدا سیمی فائنل بڑی اور کلوز کی گی کدا ساؤتھ افریقہ گٹی او آسٹریلیا گٹی دا بڑی اور کلوز دا میچ مو کہ جی 200 بھگوان 212 بانے ٹول آؤٹ شو افریقا په 212 باندې یو شو اوس لک شانت مشکل به نه 25-30 رنزه مطلب 30 پر رنزونه 30-40 رنزونه پورې کم شوله خو څنګه چې امین خبرو کې سیمی فائنل میچ دی یو نیور نو وکټ دو درې سره وګور ځل نه ایډن گارډن کې دی ایډن گارډن کې دوه آسان نه سیمی فائنل میچ دی پریشر گیم دی چیز کوي څنګه چې امین خبرو کې په دې وکټ باندې لکه میچونه خوشوي دی خو دا خو بیا سیمی فائنل میچ ته نو کو دو درې وکټ مطلب سر کې وګور زیری بیا به دا میچ خکېږي ادروایز سکور خو دونه دی چې ای کو پرو ورنور بول نو ډیر پاسانه به چیز کی بالکل ګران کو دونکو 212 رن ساوث افریقا کړی دی او زمونږ ته د 312 نه بلکې د 412 امیدونو خو بهرال چې دی اوس 212 ساوث افریقي بولر چې دی څنګه ډیپند کوي مونږ زده ویلا چرته مزه مونږ سره وته
پروگرام کر گلی گلال کو تن کو تاسو گورے ہاؤس ڈیٹ پروگرام پشاور ریجن لگم چے ڈومیسٹک نموم خبر کو زگ جی آواز ورلڈ کپ خنہ دے اور پشاور ریجن چے دے نو 247 رنز کڑی فوٹا ریجن تا اور 44 رنز مان دے چے دے نو پشاور ریجن گٹل دے صاحبزادہ پرہان پکی 69 رنز کڑی دے صاحبزادہ پرہان ڈومیسٹک دا سو کال نہ چے دے ٹاپ کئی دا پاکستان دا ٹیم چے دے مو تکڑا امیدوار چې دی عادل امین 56 کړی دی نبی ګل 43 کړی دی اور د فاټا نه سرور چې دی 56 رنز کړی دی محمد سلمان جونیئر کم چې وکټ کیپر بیٹر دی هغه 46 کړی دی او زبردست میچ شوی دی سبا به پته لګی چې فائنل به اچا سره کیږي امسی وای پېښور ریجن موږ ګټه 19 وګټو یو پسې دا وګټو نه ماشاءالله ښه پروګرس روان دی سوفا پوډه کې هم زمونږ چې کوم هغه ټیم د سینیئر هغې په پوینټس باندې پاتې شوي وه ون ډے کې ماشاءالله دی ډېر زبردست پرفارمنس وکړو ټولو اسپیشلي صاحبزاده فرحان پکې ډېر پرفارمنس وکړو عادل امین ډېر ښه پرفارمنس د په ټیسټ کې فور ډے کرکټ کې د چې کوم دنو ټولو نه زیات سکور کړی وو ټولو نه زیات او په دې ون ډے کې هم پرفارمنس کړی دی په هر میچ کې چې کوم دنو سکور کړی دی ایگزیکټلی پته ایگزیکټلی سونه کړی دی خو دی په ون ډے کې په لکه تاسو وایئ چې پرز کا ټیم ته دروازه یې بالکل لکه په لتو لتو والی فرحان چې کوم دی دا دوه درې کاله نه لکه دا د پرفارمنس هر کال چې کوم دنو په سکرین ته راشي نو سو وجہ دا بس دا دا چې کوم نو پریشر گیم مې بي خو ان شاء الله دا چې په دې پہلا چانس ملو شنو دی بیا ویل کی خپل وکړ غي جوړ کړل دی گراوند له جوړ کړل دی خپل خواري کې خپل مهنت کی او ډېر فوکس یې په دغه باندې په گیم باندې فرحان کنه نو ان شاء الله امید دی چې دې پہلا ورته چانس ملو شو او نو پروف کوي وکړي پروف کوي امین بھائی پاکستان ټیم کې چینجز څه څه ویني کپتانانه خو چینج کړو هغې ساتلی ون ډے کپتانی چې کوم دی خاموشه ساتلی ده کېدی ځکه چې د ټونټي یا بابر اعظم کېدی شي نه بابر اعظم ایکسکیوز وکړو مکمل هغه والد صاحب هغه وایي چې زما والد صاحب ما ته څه ووینو لکه زه به بالکل هغه چې کوم دی په بلکې هغه وایي ما سره ډېرو ملګرو هم چې کوم دی که تاسو ته زه وګورم بابر دوی په دې څومره ټایم کې لکه هغه ته تقریبا د دې درېو څلورو کالو نه ورلډ نمبر ون را روانو زنګ پاکستانیانو مائنده ښه نه لګي چې یاره زنګ پاکستانی پلیئر د ورلډ نمبر ون یې وایي چې د انډیا کسته ورلډ نمبر ون نو په خپل رشتہ دار او پسې نو زه خو تاسو ته هم دغه خبره کوم لکه بابر اعظم دی کې څه قصور دی بابر اعظم کپتان دی بابر اعظم په بیټنګ هم کوي بابر اعظم په بالنګ هم کوي بابر اعظم مینټلی دونه خراب دی چې هغه خپل هغه فیصله بیا نشي کولی چې یاره دی هغه دونه مینټلی خراب کړی حالانکه هغې چې کوم دی کولی کوم دی تر سولې دی چې تاسو یو خپل ورلد کلاس پلیئر دو ځای ته را رسوی چې هغه زه یم که نن د پاکستان ټیم د پاکستان ټیم دی کې نو ډاؤټ هېڅ شک هم نشته د بابر اعظم او د رضوان د پرفارمنس دی کې غټ لاس دی هغې ټیک ټاک چې کوم دی پرفارمنس کړی دی پاکستان ټیم یې ورلډ نمبر ون ته بیا چې کوم دی رسولی دی نو دی کې خو تاسو وګورئ هغه او مسلسل پرفارم مسلسل پرفارمنس که دغه یو میچ کې د غلط دغه وکړو د پاکستان ټول میډیا به چې کوم دی سوشل میډیا هغې ورپسې چې کوم دی چېره دی سلو لوبه کوي نو هغه آخر څوک پاکستان ټیم کې دغه واحد ګر دی چې هغه بال ټو بال رنز کوي لکه بال خرابوي هم نه نو چکی خور څوک نشي والی او سر سړی خو پرېدی نشي جوړې دی د هغې دپاره تاسو ته ما مخکې هم ویلو چې یاره دی له پکار دی چې دی په خرزمان اړو کوي نه نه دی دی اړو رن نه کوي خو په خرزمان واحد داسې پلیئر دی پاکستان کې چې په نوی بال چکه وي نور کس چکی نشي والی دا نوی کرکټ دی چې چکه نشي والی والله اچانک میچ وګټي چکه به وی نو هله به میچ ګټي موږ سره څه وجه د امین بھائی چونکې تاسو ډومیسټک ډېر نږدې نه ګورئ احمد صاحب بھائی نه همدغه ولې په ډومیسټک کې موږ بالر آل راؤنډر یا بیټسمین آل راؤنډر داسې پیدا نه کړی شو دا خو لکه دا ټول کوچز چې دي دا دونه ډېرې تنخواګانې اخلي دا دې ناکامي نه چې دې اکسپټ کړي چې ولې موږ پلیئر ډیولپ نه کړو موږ پیدا نه کړو که تاسو وایئ چې یاره ښه سپینر که هغه ښه سپینر دی که هغه ښه فاسټ بالر دی که هغه ښه بیټسمین دی ابا تعالی چې کوم دی چې څونه غټ کرکټ مطلب دا ټیسټ کرکټ فور ډے کرکټ چې دا ډېر شوي نه او دا ښه شوي نه که نه زمونږ کلب کرکټ چې کوم دی هغه ټو ډے شوي نه زمونږ د سکول کرکټ کلب کرکټ خو تبا دی کلب کرکټ خو تبا دی شته نه نو د 20 اور خو بتاته چې کوم نه هم د کهارس روپ په شانته بالر مې لایويږي چې بس صرف بس د سلور ورو بالري ابا نو د مطلب ته وګوره دا پوره ورلد کپ وګوره هغه په یو میچ کې مداسې نه دکړي چې هغه 60 او 70 نه کم رنزونه کوي نو زه دا ته هم کزه اوسم بالین کوم زه ته یقین سره ویم د انډیا په ویکټو دي دي ما بوزي یقین سره قسم په خدای کوسم زمانہ د 60 نو څوک سی وارن جوړ کی هغه به ما ته دي زما بیکاره بولینګي چې به 60 رنز ورکو به زما بیکاره بولینګي نو چې یار ته په داسې ویکټو باندې په داسې کنډیشن کې چې تش په ورځ لګیای او ستا دا پوزیشن دی دا غي مین وجه ٹی 20
T20 کرکٹ چې کم دی زمون کرکٹ ټول چې کم دی لکه غار کا پلیئر ناراضی خپ پلیئر چې تا ته همیشته ګوره کم ټایم کې بچی من خپل لوبه کوله تاسو یقین ساته چې د پېښور ریجن نه لوبه کول ګران کارو د پاکستان نه کول آسان د پېښور ریجن کې بچی تر اتلی من بر پېښور ریجن سره مونږ به دون ډیر اوټ لته په ډومېسټک کې په ګریټو کې باندې ډیر اوټ لته برابر چانس نه میلاوي دوه ولې نه لز به ټیسټ پلیئرانو پکې نو هغه کې بس چرته به اوس ارشد خان هغه پاکستان چې کم دی کړو پاکستان کې هوچی اوپرا پاکستانو کې بس بیا دې مزيري بیا چې څه خو خري کوا چې ارزه کې بلوبه کې هر ځای کې به ته چې کم دی مشغوله او کرسنی کړي بس دک شانته بناسته یا به چې کم دی بس کله په یو سلو کله په بل سلو نه نو او دک شانته بناسته اما مسه دوی کوم راشو څنګه سوال ما وکړه چې ارزه مونږ ډومېسټک کې ولې مونږ اذر محمود په شانته غوونک آل راونډر پیدا نک عبدالرزاق په شانتی یو چې دی امیر عظمت برکی کې لګیدل سي چام ښکارېد خو آیا موږ په هغه شانتی کار ونه کړی شو علي دی وخت کې امیر جمال چې کم دی نو هغه یو خال لونډر دی دا که شانتی رشته بازاران شته لونډران شته خو څنګه چې امین خبر وکړه بیسیکلی ټی 20 کرکټ دومره زیات شو او موږ چې مطلب هر یو ټیم جوړو نو ټی 20 په دغه جوړو کنه په ناب باندې جوړو بدقسمتی دار څنګه چې تا خبرو کو زمونږ په ټایم کې کله چې مونږ کرکټ کوو هغه ټایم کې ٹی 20 کرکټ نو چې کم میچ په ډیر د کم اوور نه غوډه 35 اوور 35 اوور نو ټایم پرمنځ زه د خپل پېښور ریجن خبره وکم انډر 19 خبره وکم سر ټایم چې مونږ ټورنمنت سٹارټ کوو زمونږ هم دغه مسله و مونږ هم دغه په دغه جوړ د چیر ټول پلیران مطلب لانګر فارمیټ کرکټ نو کړي نو ورو ورو هغه کې بیا جشول نو زمونږه لکانو پرفارمنس بیا چې کم نه تاسو کوو زمونږه د پېښور ریجن پرفارمنس سونه ټورنمنت تیری دون دغه پرفارمنس کې نکار رات لو غړ کټینګ زونه کدی کې امداد تاسو ته چې دغه مازغم جوړو لکانو په دغه کار کو چې موږ سره راغلی ټمپرمنټ هغه ټمپرمنټ ورو جوړېدو پرفارمنس ورو بیا زموږ ماشا الله چې کم دنو لکانو پکې څنګه چې نجب خان سنچرانی کړی دي سلور سنچرانی وکړي محمد زلکفل چې کم دنو ډبل سنچری وکړه افکار دورانی چې کم دنو سنچری وکړه دو سنچری وکړي زبیر چې کم دنو محمد زبیر پرفارمنس وکړو د کشان دی احمد حسین زموږ رائټ آرم لیگ سپینر دی هغه داسې بالر دی چې هغه یار د درې کې چې وګونو شاداب رپ سکول شي بیا زمونږ دوه فاس بالرانو شعیب افریدی او سید حسین شاه غیر ډېر زبردست په غون ټورنمنت کې پتري ډه کرکټ کې ډېر لانګ لوګ عرفان حسین بھائی خبر ډېر خون کې ډېر مننه ډېر شکریا تاسو راته کې بالکل پتا بیا بل پروګرام لا راغواړو په هغه باندې دا پلیران کوشش کوي هغه پلیران موږ راغواړو امین بھائی ډېر مننه ډېر شکریا چې دونه الله نه رااله بالکل ګران کو تنکو دا دواړه چې دي زما د کلی نه مردان نه ملمانه راغلی او سپیشل چې دي موږ دې لپاره راغوتل چې انډر 19 چمپیون او په کرکټ کې دې دواړو چې دي ډېر خدمات دي امید چې پروګرام غوښی مال راکړي سره د ملمنو چې هر چرته روز جوړ خوشاله خاد آباد او بریالي اوسه.